اوس په مونږ کنټینیو کوو او دا مینیو چې ده دا به سټایل ورلګوو او دغه شانتې به یې جوړو او دې سایټ کې به صحیح ډسپلی کوو. دې دپاره به زه داسې کار وکړم چې دا مینیو کم کلاس چې دی دا به ټارګټ کړم مین مینیو او دلته کې به زه هغه اپلای کوم ډاټ مین مینیو او په دې کې به زه څه سټایلینګ وکړم. د ټولو اول خو به زه دا سټایلینګ وکړم چې زما د کم دا دغه چې دی دې دلته کې دا پوینټس شو کوي زم چې دې کې دا پوینټس نه شو کولی. نو سیم اوس مونږ یو کلاس دې ته اپلای کړی داسې نه دی کړی چې په دې نیویګیشن ته جدا کلاس اپلای کړی بیا یو ایل ته جدا کلاس اپلای کړی بیا دې ته جدا خو مونږ یو کلاس اپلای کړی دی او سیم هغه ټیکنیکس په استعمالو کوم چې مونږ دلته کې یوز کړو او په دې باندې مو دننه دې ټول چایلډ ایلیمنټ ټارګټ کوو او هغې ته به سټایل اپلای کوو. نو دا کوم سټایل چې دلته کې شو کېږي دا ډاټس دا براوزر ډیفالټ باندې اپلای کړی دی د ان آرډرډ لیسټ ته. نو زه به داسې کار وکړم چې په سی ایس ایس کې به دې ته دلته کې پراپرټي اپلای کړم زم چې په مین مینیو کې چې دننه کوم ان آرډرډ لیسټ دی په هغې ته دې سټایل اپلای کړي او د دې سټایل ختمولو دپاره به ورته زه پراپرټي اپلای کړم چې لیسټ سټایل او زه به ویم چې دا مختلف سټایلز دي دلته کې شو کوي ما ته سجیشنز کې شو کوي مختلف سټایل لکه زه ورته یو څه سټایل اپلای کوم هغه به شو کوي خو زه دې ته وایم چې دلته کې د لیسټ سټایل شي چې نن مطلب چې زما هېڅ سټایل هم دې ته نه دی پکار دا کم 1 2 3 او ډاټس چې هلته شو کېدل هغه نه دی پکار. نو که زه دا ریفریش کړم نو لیسټ سټایل د دې نه هغه ختم شو. بل دویم پراپرټي زه اوس دې ته دا اپلای کوم چې دا چې کوم ایلیمنټس دی دا په یو لاین کې شو کېږي او دا چې کوم ایلیمنټس دي نو دا یو نه لاندې بل شو کېږي چې دا ټول په یو لاین کې شو شي. نو دې لپاره پراپرټیز دي یو انلاین بلاکي او یو بلاکي. نو د دې لپاره اول موږ دا وپېژنو چې انلاین څه ته وایي بلاک څه ته وایي او انلاین بلاک څه ته وایي. فرض کا دلته کې دا ما یو یو ال آی ټارګټ کو او په دې باندې ما هاور کو نو تاسو وینئ چې لیدی شئ چې دې چې کوم څونه سپیس نیولی دی د دې ځګې پورې ټول سپیس نیولی دی. دا یې ولې نیولی دی که زه دلته کې د دې پراپرټیز وګورم نو دا چې دی دا یو بلاک دی. اوس بلاک څه ته وایي د هغې دپاره به زه دلته کې یو څو ټیګز واخلم هسې د اګزامپل په طور دلته کې فرض که زه یو هیډینګ واخلم H3 او هیډینګ دی کې ما ټیکسټ ولیکو. بل زه واخلم یو ټیکس دی سپین ورته وایي سپین ټیک زه واخلم او سپین کانټینټ دا ما ولیکو. داسې زه فرض که یو بل پیراګراف ټیګ واخلم پی او دلته کې ما پیراګراف ولیکو او د دې سره زه دلته کې یو ایمیج واخلم ایمیج به زه د سپین سره خواته دلته کې فرض که زه یو ایمیج واخلم او په دې زه ورکړم چې ایسیټس کې به زه یو ایمیج راواخلم دا ایمیج ما فرض که راواخیستو او دا پیج زه ریفریش کړم. نو که دې کانټنټ ته تاسو اوس وګورئ نو دې څه په داسې قسمه باندې دا ډسپلی کړل چې هیډینګ باندې زه راشم او دې باندې زه هاور کړم نو دې هیډینګ ټول ځای نیولی مطلب دا بلاک دی. ورپسې دا ایمیج دی نو ایمیج څونه چې ځای دی هغې نیولی د هغې نه بهر نه دی وتی. بیا پسې دا سپین ټیک دی نو سپین ټیک باندې هم چې زه هاور کړم دوی هم صرف هغه ځای نیولی څونه چې دې ته پرووایډ دی. بیا پسې دا پیراګراف دی نو پیراګراف هم بیا ټول ټیک نیولی نو کم ایلیمنټ چې ټول ځای نیسي سراسر څونه سپیس چې ده پرووایډ وي دغه بلاک وي بای ډیفالټ د هغې ډسپلی بلاک وي او کم چې لږ ځای نیسي د هغې ډسپلی بای ډیفالټ چې هغه انلاین وي. نو هیډینګس چې څونه دي لکه لیسټ آیټم چې شو هیډینګ شو او پیراګراف ټیک شو دا ټول چې دي په براوزر کې بای ډیفالټ دا چې دا بای ډیفالټ ډسپلی بلاک وي مطلب دې ته دا وایي چې څونه سپیس دې ته پرووایډ دا به ایز یو بلاک شو کېږي او ټول سپیس پې نیسي. او کم سپین ټیک شو ایمیج ټیک شو د دې بای ډیفالټ ډسپلی چې هغه انلاین وي نو دا مطلب په یو لاین کې چې څونه ځای دا نیوی شي حقه ونیسي او د دې نه اخوا بیا نه وځي. نو د دې چینج کولو لپاره دې ته موږ پراپرټیز بیا اپلای کوو لکه فرض که په دې پیراګراف باندې زه پراپرټي اپلای کړم او د دې ډسپلی زه چینج کړم نو که ډسپلی پراپرټي ما دغه کړه نو دلته کې ما ته په اولني نمبر باندې بلاک پراپرټي ښیي. که په دې کې زه لاندې راشم یو دا پراپرټي ما ته ښیي انلاین چې دې زه کله انلاین کړم نو دې ته ګورئ بره دا ټیکسټ سره دې ځای ته ګورئ چې دې کله ما انلاین کو
نو دا پاراګراف چې دی دا دلته کې بره راغی د ما انلاین بلاک کو نو هم بره راغی په انلاین او انلاین بلاک کې لږ فرق دی دا چې موږ مخکې لاړ شو بیا به لږ ښه ډیټیل باندې شي په دې باندې مارجن او پیډینګ ټاپ او باټم چې دی هغه په انلاین باندې کار نه کوي او په انلاین بلاک باندې کار کوي نو چې په کوم ځای کې زموږ مارجن او پیډینګ ټاپ باټم ته پکار دی په هغې کې بیا موږ انلاین بلاک یوز کوو او موږ وایو چې دا دې په یو لاین کې شو شي که فرض کړه دې ځای دلته کې ډسپلی د دې بلاک ته واپس راشم بلاک ته نو دا د په بلاک باندې چې دی د یو روغ لاین نیسي او که دا زه انلاین کم نو انلاین باندې چې دی د په یو لاین ته راغی یا انلاین بلاک کم نو په انلاین بلاک باندې به هم دی په یو لاین کې شو کېږي خو فرق په سیزا اول انلاین کوم تاسو به یې وینئ انلاین شو دې ته زه ویم چې پیډینګ باټم پیډینګ چې موږ یو اپلای کوو نو داسې هم اپلای کولی شو چې پیډینګ ټاپ پیډینګ باټم پیډینګ لیفټ پیډینګ لکه ټاپ شو رایټ شو لیفټ شو او پیډینګ به زه دې ته باټم اپلای کړم فرض کړم چې زه دې ته پیډینګ باټم اپلای کوم 50 پکسلز سوري پیډینګ نه په دې باندې مارجن کار نه کوي فرض که زه دې ته مارجن اپلای کړم صرف مارجن او مارجن د ټول سایډونو نه ما دې ته وي چې 57 پکسل خو که دې ته وګورئ نو د لیفټ او رایټ سایډ نه دې ته اورنج سپیس شو که مطلب چې اپلای شو خو لا پاسه او لاندې دې ته اپلای نه شو ولې چې دا انلاین ډسپلی ده نو که زه یم چې دې هم انلاین شو شي او هم دې په ده باندې مارجن کار کوي نو زه به یم چې ډسپلی انلاین بلاک چې دی اوس ما انلاین بلاک کړو نو که زه اوس دې ته وګورئ نو له پاسه او لاندې په دې باندې دغه اپلای شو نو سیم دغه طریقه چې دا به مونږ د خپل دغه سره وکړو د دې ال آی سره دا ال آی نو دا چې ټارګټ کوو دی به مونږ داسې ټارګټ کوو مونږ به چې په مین مینیو کې چې کوم ال آی دی د هغې د ډسپلی څه شي انلاین دې هم شي او انلاین بلاک دې هم شي مطلب ایز ا بلاک دې دا ټریټ کېږي نو که دې زه اوس ریفرش کړم نو هغه ټول چې دي دلته کې وګورئ هغه ټول انلاین شو او که په یو باندې زه اوس هاور کړم نو دی ټول سپیس نه نیسي خو بلکې صرف هغه سپیس نیسي څونه چې دته پرووایډ دی او دی د خپل کانټینټ نه بهر نه وځي اوس په دې کې یو پرابلم دا دی چې دا یو بل ته نږدې ډېر دي نو که زه فرض که په دې باندې کلیک کړم او دې هر یو ته زه لږ سپیس پرووایډ کړم نو دا چې دی د دې نه به دا پرابلم وځي د هغې دپاره به زه داسې کار وکړم چې دې ټول ال آی چې څونه ایلیمنټس دي دې ته به زه مارجن اپلای کړم مارجن مونږ ویلي چې د بارډر نه بهر سایډ ته کوم ایریا یې هغې ته مونږ مارجن وایو نو مارجن به زه صرف یو طرف ته اپلای کړم لیفټ سایډ ته زه یم چې دې ټول ته د دې لیفټ سایډ نه مطلب د دې سایډ نه دې ته دې هم دلته کې وایټ سپیس ایډ شي په دې ځای کې دې هم دې یو شاپ ته وایټ سپیس ایډ شي دې لاګین ته دې دلته وایټ سپیس ایډ شي رجسټر ته دې سایډ ته ایډ شي کارټ ته دې هم دې سایډ ته نو دا ټول څونه ال آی ایلیمنټ چې دي دا ال آی ایلیمنټ په دې مین مینیو کې چې دا ال آی ایلیمنټ دي نو دې ته زه یم چې مارجن لیفټ دې ته 8 شي 8 پکسلز او که دا زه ریفرش کړم نو هغې ته سپیس 8 شو او اوس د یو بل نه لږ لرې شو او صحیح ښکاري دا به زه 7 پکسلز کم ما لږ شان به یې کم کم ټیک شوه صحیح شو اوس یو که دې دغه ته وګورئ دا کم لینکس چې دي نو دا بلو شو کېږي او انډرلاین دي نو دا هم براوزر ډیفالټ لینکس ته کلر اپلای کړی دی که زه دلته کې دا ویزټ کړم او وګورم نو دې ته به دلته کې په پراپرټیز کې ماته شو شي چې دې باندې دا براوزر ډیفالټ کلرز اپلای کړي دي نو دا چې زه ټارګټ کوم نو دا ا ټیک دی ا ټیک په څه کې دی په مین مینیو کې چې کوم لیست آیټمز دي په هغې کې چې دننه کوم ا ټیک دی زه یم چې دی دا سپیسیفای کړي نو دی به زه داسې سپیسیفای کوم ډاټ مین مینیو او که زه یې ډایرکټ ای ولیکم هم به دی راواخلي فرض که دې ته زه اوس پراپرټیز دا کوم انډرلاین چې راځي دا په ټیکسټ ډیکوریشن باندې راځي ټیکسټ ډیکوریشن دا د انډرلاین سالیډ او اوورلاین دا مختلف پراپرټیز د دې ټیکسټ ډیکوریشن وزه نن کم نو دې نه به دا انډرلاین ریموو شي ریموو شو خو زه یم چې دا لږ سپیسیفیک شي دا ا ټیک ما ډایرکټ هم داسې دغه کو چې په مین مینیو کې چې دننه کوم ا ټیک دی هغه دغه شو ټارګټ شو خو که زه یې لږ سپیسیفای کړم نور نو ښه به زه یم چې په مین مینیو کې چې کوم لیست آیټمز دي او په هغې کې کوم ا ټیک دی نو هغه دې سپیسیفای شي او هغه دې دغه شانتې راشي
نو د هغې دپاره به زه دا پراپرټي لیکلو چې په مین مینیو کې کوم لیست آیټمز دي او په هغه لیست آیټم کې چې دننه کوم ایډ ټیګ دي نو هغې ټیکسټ ډیکوریشن دي نن شي. خو د دې دپاره زه یو بل ښه طریقه دا کولی شم، مطلب دا چې دا خو به صرف دا کم ټیکسټ چې دی د دې ټیکسټ ډیکوریشن یې ختم کو او د دې کم کلرز چې دي هغه کلر که زه راواخلم دا کلرز به زه ځان سره راوالم، دا به زه په ویب سایټ کې بیا یوز کوم نو چې ما سره لیکې پراته وي. زه ویم چې زما د لینک چې کوم دی د هغې کلر به دقه شانتې براون کلر وي. نو که زه دلته کې دا کلر هم دې ته اپلای کوم چې کلر او هغه کلر ما دې ته اپلای کوم نو کلر چینج شو، براون شو. خو په دې کې مسله اوس څه ده؟ مسله دا ده فرض که ما بهر دلته کې زه مین دغه ته راغلم او دلته کې ما یو ای ټیګ ولګو فرض که د څه دپاره او ما دلته کې ولیکو چې ټیکسټ مې ولیکو نو د دې کلر چې دی هغه شانتې بلو دی او انډرلاین دی. نو زه دا غواړم چې زما د ویب سایټ څونه ای ټیکس دي د هغو کلر د ټولو دي دقه شانتې کلر دغه شي کلر د براون شي او دا لاندې دغه ریتې نه شو کېږي. نو زه به اوس خپل سټایلزینګ لږ برابر کړم، دلته کې به زه خپل سټایلینګ لږ بس په طریقه کړم. یو به دا چې زه به د دې کمنټ دا فارمیټ کاپي کړم، دا صحیح دی. ګلوبل سیټینګز مطلب چې هغه به ټول ټیکسټ ته اپلای کېږي، لکه دا سیټینګ چې دی دا زموږ ګلوبل دی، په ویب سایټ کې په ټول ویب سایټ کې په ټول ټیکس اپلای کېږي. دقه شانتې ګلوبل سیټینګ یو د ای ټیګ هم دی. ای ټیګ له به زه کم پراپرټیز ورکړم، دا پراپرټیز ویم چې زما څونه ای ټیګ شو کېږي په ویب سایټ کې د هغو ټول ټیکسټ کلر چې دی اوس د دې ضرورت نشته، د هغو د ټولو کم ټیکسټ ډیکوریشن چې دی هغه به نه ني او د هغې کلر به دا نو اوس فایده به دا راشي چې دا کم ای ټیګ چې دی دا به هم هغه شانتې صحیح شو کېږي. اوس دا که زه د دې ځای نه ریموف کړم د دې ضرورت نشته. ټیک شوه نو د دې ټولو کلر براون شو اوس دا چې دی په ویب سایټ کې که زه وګورم خپل ویب سایټ کې نو دا دلته کې شو کېږي یو بل ته سایډ بای سایډ او دا دې نه لاندې شو کېږي. نو دې دپاره به زه دې ته پراپرټیز دی فلوټ لیفټ او فلوټ رایټ نو هغه د دې کانټینټ سره دا چل وکړي چې دا به یو سایټ ته فلوټ کړي، یو سیټ ته به یوسي. که دې ته زه فلوټ رایټ اپلای کړم نو دا به دې سیټ ته راشي، که دې ته زه فلوټ رایټ اپلای کړم نو دی به دې سیټ ته راشي. هسې پې دلته کې پر براوزر کې ټرای کوو چې اندازه درته وشي. لکه دا فرض که دا کم لوګو آی ډي چې ده لوګو ډیو دې ته زه پراپرټي اپلای کړم چې فلوټ رایټ ما دې ته اپلای کړه نو دا هغه سر ته ورسېدو. دغه شانتې دا کم لیست چې دی که په دې باندې زه راولم د پاسه او دا یو ایل چې دی یو ان آرډرډ لیست دا ان آرډر لیست که دې ته زه ویم چې فلوټ رایټ شه رایټ نو دی هم فلوټ رایټ شو. دغه شانتې طریقه به زه دا وکړم چې دا کم لوګو ده دې لوګو ته به زه ویم چې د فلوټ رایټ په ځای باندې ته فلوټ لیفټ شه، دته ویم چې ته فلوټ لیفټ شه او دته ویم چې ته فلوټ رایټ شه. نو دا به زه دې ته اپلای کړم دلته کې په سټایلز کې دا کم لوګو ډیو چې دی دې ته به زه ویم چې فلوټ لیفټ نو دی به لیفټ سایډ ته فلوټ شي او دی چې دی اوس چې دی څنګه فلوټ لیفټ سایډ ته فلوټ شو نو که زه په دې باندې کې هاور کوم دا لوګو ده نو دی اوس څونه ځای ونیو هغه لږ ځای ونیو نور ځای دی پرېښودو نو هغه ځای چې دی بای ډیفالټ دی نور کانټینټ فل کو. خو زه یم چې دا منیو چې دلته کوم شو کېږي زما دې سایټ ته نه ده پکار دی دې سایټ ته فلوټ شي. نو دا کم منیو چې دا په منیو کې چې دا کم ان آرډر لیست دی چې دې ته زه یم چې فلوټ رایټ شه دا به رایټ سایډ ته فلوټ شي. دا اوس دې سایډ ته فلوټ شو دا دې سایډ ته فلوټ شو. نو ځای پورې موږ خپل ګول اچیو کو. خو اوس یو پرابلم په دې کې دا راغی دا ټیکسټ تاسو یې نه که نه دا کم ټیکسټ دی زه ویم چې لکه فرض که دا دې سایډ ته فلوټ شو دا دې سایډ ته فلوټ شو دلته کې لاندې کم ټیکسټ چې هغه په خپل ځای برابر پروت دی او دلته کې مسله څه وشوه لاندې کم ټیکسټ چې دی دا بره وختو. نو زه ویم چې دا ټیکسټ دلته بره نه خیږي بلکې په دې ځای کې ډسپلی شي. د هغې دپاره موږ دلته کې یو کلاس اخیستی و رو نو د دې رو کلاس په اوس ضرورت راشي دلته چې کله هم موږ په یو آیټم فلوټ کوو لیفټ یا رایټ نو هغې کم پیرنټ کلاس چې دی هغې ته به مونږه
اوس ځانه دا رو کلاس موږ جوړ کړو یو خپل کسټم کلاس او دا به ورته اپلای کوو او دې رو کلاس ته به موږ دلته یو پراپرټي اپلای کړو دا ګلوبل سیټینګ شو په دې کې دا راغی بیا لاندې دا کوم سیکشن چې دی دې ته به زه ولیکم چې ریوزیبل ریوزیبل مطلب دا چې دا کوډ چې دی دا کوم کلاسز چې ما جوړ کړي لکه دا کنټینر شو دا نه خیر دا خو په هیډر کې راځي اوس دا پسې بیا کوم سیکشن چې دا هیډر شو دا سیټینګز چې دا سونی دا د هیډر دی دا چې دی دا ګلوبل دی مطلب په ټول ا ټیګز باندې به دا کلر اپلای په ټول الیمنټس باندې به دا پراپرټي اپلای بیا یې ریوزیبل موږ یو کنټینر کلاس واغستو او دا به ریوزیبل دا موږ په مخه یوټیلایز کوو بیا دغه شانتې رو کلاس په زه واخلم دلته کې هلته ما رو کلاس جوړ کړو او دې له به زه یو پراپرټي اپلای کوم چې اوورفلو هیډن مطلب په دې چې کوم اوورفلو ده اوورفلو هیډن مطلب دا که زه په دلته کې تاسو ته کوډ کې وښیم دا آی ډي کلاس چې دی دې له ما ویت ورکړی 30 پکسلز دا ایمیج چې دی دې له بیا ما ویت ورکړو 100 پکسلز زه به لږ سات دا ریموف کړم د دې نه 100 پکسلز ویت او دا زه دغه کم نو بس دې که تاسو وګورئ نو دې ته سپیس دونه لږ پروت دی دا بلو چې کوم شو کېږي دونه او د سپیس څومره نیولی دی سیوا نیولی دی نو که زه په دې ډیو نه مطلب دی اوورفلو شوی دی بهر وتی دی نو که زه په دې لوګو باندې یو کلاس اپلای کړم دلته کې ورته ولیکم یو پراپرټي چې اوورفلو او هیډن نو تاسو دلته کې وګورئ چې څنګه ما دې ته هیډن اپلای کړو نو هغه کم سی وای بهر چې وتی دی هغه دغه شو دلته کې اوورفلو مختلف پراپرټیز دي آټو هیډن انهیریټ انیشیل اورلی مختلف پراپرټیز دي سکرول نو چې اوس ورته کې ما سکرول ورکړو نو دلته کې به کې دی یو سکرول بار جوړ کړي نو دغه شان اوورفلو هیډن پراپرټي چې موږ په رو کلاس باندې اپلای کړه نو دی به دا کار وکړي چې دا کم دلته کې اوورفلو د دې کې دا هغه به ریموف کړي او اوس هغه کنټینټ ته وګورئ هغه د دې نه بهر راغی په اوورفلو هیډن پراپرټي اپلای کول د رو کلاس سره نو چې موږ په خپل کوډ کې په کوم ځای کې هم موږ ته پته چې دننه موږ فلوټ کلاس یوز کوو نو د هغې نه بهر به موږ دې ته رو کلاس یوز کوو اپلای کوو نو د دې سره به موږ فایده دا وشي چې موږ ته به مسلې نه راځي دا شو فلوټ کلاس اوس دې ته دا ایډ شو او دا دواړه سایډ بای سایډ راغلو اوس په نیکسټ لیکچر کې موږ سی چل کوو چې د دې کم که د دې فونټ سایز ته وګورئ نو دا فونټ سایز هم لږ وړوکی دی او نور سټایلینګ مایلینګ لکه دا کې بارډر ورته لاندې شو کېږي او په هاور سره مختلف افیکټس دا به موږ په نیکسټ لیکچر کې